وعليكم السلام مرور اخي جولي. خير جولي برابر دا تين مليون ولا اي دي بينس ولا كشناي ريكويست اي كدا اندي ولا انتو از ما دا تازه اي دي دا دارا پالو کي کلی والا نو پالو نه کورور می مننه خوشاله اوسه دی وای په ما باندې یو دز جنہ کې مې نې دي چوګوي دا بر چې ناس ته دا مرګره دي دا خان بابا دروم تیز دی ماشاءالله په قران جل اتکانه چې په هیڅ شي دی مې نې په دې خندا دې ډېر مې نې قسم دې ته چې مرې تانه به ورځې په دې خندا کې وادرې ساوځي خله ډېره بې کنټروله وازه وادرې دغه د بل نه نشته چې څه پړه دلته کې دي ولولا پالو به کرا کا ولولا پالو مې ګروب مې پالو مې ګړي وکي سم څه کې سي دي وجلات خان استا په سوډه مړ مار پرې دم او سوهانه به اے الگ برا عالم سید ورګ من دلته به خوشی گپ نشو لګولې اغه پارون والا دا غرا واخلا چوګ لولا پارون سے ترا غلی ول ورګ 50 او خات اے مشر ډیر تاسو سوله مړ مار پرې دم ته کوم وادي ری دی جړاګانو په کومه دی زه په ټیم سره پاس کو جلال خانہ محبت خبر سرنگ خستہ خندا کے پودے کرے سر گپ لگوں ملکا ملکا دا سړی خود سیدی آواز لري لکه تازه مچو چی چی چلے پړ سیدلې پړ سیدلې خاندام کې ناز به وستیر کې دی وای وای په ټیک ټاک کې د ټولو نه خپلې زېما څوک وای دا وای ها رښتیا وای کلی والا دا دا غاپه لګي وس مازی ولیم بدی سره وای پورے پټول پسر او چې ترالې ټوپې پسر کړه نه نه ما ولی ولا ما ورته ویلې مالی ما ته ارجن جلی وای وای ته ډیر بدرنګ نه دی دوی سراغل وای ته ډیر شایسته نه دی ما ته شایسته ام بیا وسه ای ګورا ګورا ما ته خوګه کې دوا په یو نسبتا بدرنګ نه دوم نه خشته یار سړی ته په شیشه کې خپل ځان کاری وادري بلو ته نه کاری ځان به کمزور خلکو ته ګوري دا ډیر چی سپینې دی کو نه ډیر به ور کړی سید نه کتابانی خیبت قسم دے کدے سره گپلا کوم وا مشرا ما زان کمزور خلکو ته ګوره زان پور ته خلکو ته مګوره چې تا ته چاول بدرنګ ایواز راغه د خدای تعالی غټ مینټلی ماشاءالله دونه خستای ولا کدی په دی عمرم څوک پری دی په منګ خټ کی سوډنه د پری کتاب سره پری دی په عزت کې دی ولا بی عزت یو جلا خان راوړي راوړي وادي اوس بدن په کیټیز لاړ شي ولی ولا مړه دا خوار کاتیرو کدا خبر مکا ملکانا ملکا رور مې نه یو د کناټو سیلفی خو راولې غا ملکا دا خبرې مکو چې دا سپک دی وایره دا سپک خوله د لوو ام لاندې نه ولی منگ سکڑے گو لے می بند کے کنو
خلي بنده كانت تدير دير قاندا ولك صدام وس ريكويستو كو بيورك شو ويخدا باكا خدا باكا ولك ملك بازاب دي ولي ولا ملك بازاب دي قسم دے ملک چې ته خفه کیږي بیا گپ نه لګوم په خدای راشه او ته گپ لګوم راشه قسم دې گپ خفه کیږي نه لګوم بیا ولا ګران را باندې څه کړه گپ لګوم ملکا که را باندې ګران نه وي په قران کې مې سره لګولې وي زړه کې راته زیل لري بل ته وي دین محمد ته وي ملک راشه یا ملک راشه تا پوری نور گپ نه لګوم راشه راشه بس راشه راشه بس صحیح شو په ما خو ګرانې راځه راشه راځه راشه عارف خان وروره سړی راوه لکه خفه کېږي زه سره بیا ولاکه سلام کلام هم وکړم ما ته څه پته چې دا وادرې په نیمه خبره خفه کېږي ملکه ملکه ما ته غوږ کېږده دې پلې دا سپېږمې دې لږ راواړوه خبره درته کوم ولا ملکه که زه دار سړی سره ولا قسم په خدای وادر احترام دته لرم گپ شپی سړی ویډیوګانې مې دلته کتلې زه غواړم چې یو بل په خوله خندا راولو کنځلې موږ نه کوو سیده او استاد لاندې خولې صفت کوو په قرآن کې غیبت یې وکړو ولا دې ته تا نه دا لږ وادر دې ډېر بې خوند دی دا نه دی دا د دې نوم څه شی دی دا دین محمدو دین محمد دی خو وادر کاسې غین محمد دی دا ستا په شانتي نشي جوړېدلې ګوره په بل سړي خپ خوشحالېږي او په ځان باندې خفه کېږي یاره او یار ګور بای دین محمد خو زمونږ وادرې د زړګي سر دی او ته زمونږ د جیګر سره چې ګران نه باندې نه وي په قرآن شریف خلک جنکۍ پرېږدي هلکانو له راځي خو را باندې ګرانې قسم مې دي په خدای دونه را باندې ګرانې زه یم چې روغ دې پراکینوم په زړه باندې په زړه الله دې ملکه په قرآن دونه خلک پرېږدم ستا خواله راځم زه غواړم چې خاندم خلګه مو خاندي سيده دی یو بل په خله خندارو که خپه کیږي ولاکه د ریکوست وکم ولاکه د اوس بده وادرې د توت ته تورې کوم په راسپور بده کوم وادي ورې د دین محمد ته ما دین محمد ار څه کوه وادي په ملک جلال خان په شمل لګيګا قسم په الله وادي سر بدین او کونی ته به د چا جړا نه راځي ګوري یا جلال خان غزما یار دی جلال خان غزما یار دی ما ډیره خواږه یاري او دوستیم د لام دغه څه خواږه شاله و باد لره زما په مام ګرانې ته دې پړسېدلې پړسېدلې ولې دا په او پهلوان را لوي وشو وشو دقه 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 دا ولې نو ښکار کې وسلام پهلوان دې ولولاد دا خو ټوله سمبوی ده الله پهلوان دی کونه یې ورکړې وسم په خفګان دی نه داسې خبرې مه کوه په بل خاندي او ده پورې چې ګپ ولګي وادرې دی بیا نه خاندي ملکه ګوره زه دې ځان سره کېنوم په ما خو ګرانې زمانه لاندې هم دغسې کېنه ولته هلته زه د هغې د لاندې راځم دلته دا زما د لاندې راځي صحیح ده د اوس د دې نه غلطه کوي راځي عریف عریف همداسې راځي که نه دا ملت پوهه کوه ملت دلته ټول خلک لیکي ولي الله یوسف او یوسف یوسف څه شی یوسف څه شی قسم نه راته پته نشته یوسف ویټ او یوسف ویټ کلیوالانو زه یوسف سره ګیم کوم صحیح ده زه یوسف ما ته پرېږده وه ملکه دغه زه خبره کوم که نه دلته ما ته په غوږ شه پهلوانه کلیوالانو ولي ته ووایه چې مه ځورله زه ګیپټر مې ولله اغولی دی وادرې د غټې خبرې نه توبه زه انډیوالانو ما ته وادرې دلته ګوره هلکانو ګروپ جوړ کړی دی ګیپټرانو هغوی ما ته وویل چې ته ګیم کې ما ته یو ورځ مخکې وایي هلته هغه تا ته پلان تړي موږ ځان هم نه چارج کړی ته ورشه ته وړه وی ولی ولات وی وټامن مسر ناس ته یا دې نه مو دې نه مالم زه خبرې کوم ته به غول کې نو تا واورې نو ولا کما غو ته نو سره زم ولی ولا ودرې که زه خبره کوم نو ما ته غلکانو ته منم زنګ واله نه میسج کړې زه خو د غپ پنیت راشم واغل تا وادرې گیفټر تیار تیار کړې نو ان شاء الله تعالی غلکانو ته بزو زنګ و ما غو بزری چارې جو کې ټول انډیوالان دوستانو ته ټول و یوسف پټ یې ټول و یوسف پټ یوسف نو ان شاء الله تعالی ګیم کړو صحیح ده
هغه غواړي چې ما مات کی سیدا او هلته کیپټر تیار ځان ته ونیسي او زه خو چې د هره شپه راځم د ګپ دپاره راځم سیدا زه چې هلکانو ته زنګ ونوم میسج یې ونکړمه نو هغه به ما ته وادري چې رارسي رارسي نو زما به ټول 1,00,000 سکور نه وي د هغه به 2-3 لکه نو بیا داسې خوند نه کوي کور دې ودانې ولا چې دغلته وادري چې هغه ګفټ را نیم نه ولا په ډبل ټیپ او دغه باندې هم دغسې وي چې د اتیا نوي زره 1,00,000 ته رسېږي خو د غلکان چې څونه کوشش وکړي نو باید غټ ګفټینګ پکار دی پرون یو دمی هلکان را پیدا شو په ګیم کې هغه 4,50,000 15,00,000 ته ګفټینګ ورسېده دا بل ګیم کې هم همداسې نو سړی اماده لاړ شي نو ښایي ناسې دا نو موږ غواړه ورځ خپل ګپ له راځو نو چې ګپ له ولې ولا ستا ما باندې راشي وادري او هغې سره تیار ګفټران ولاړې نو ولې داسې وکړو مننه ټول دې راته ستا ګیم سي دی هغه سره لوړ ځي نه دی ستا ګیم داغه داغه ګیم سي نه دی نو باید د دان په ورس سي ستا سره هم ګپټر دی هغه سره می بیا ګپ شو فن دی ستا سره ګپټر انا کوي یوسف وی په پلان راغله دی ولی الله وی په پلان راغله دی ولی الله ولې موږ ته پلان والا نه کړی وکه سم نشته پهلوانه ټول ګپ دی را ل خراب کو یار سیکرټری کو څنګه چللې پهلوانه د کسان دا یو چې نه د نه ملاوي کې وادي ورې د او دغه هم دا څونه مې دي ملکه دا وغه ودا اقدام د لخه دي زه خدای نه سکم مالوانا ولي ولا ولا مستلانو ولا د کیره یو پراتیکا زینس تی بي خنس ولا خبره کوم ولا ولا او بس فرینو اورم یوسف سره خنده ساته اوکې شه ویلی چپ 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 دوی او ویلی ته دلم کا کو در په ویډیو اچو ولې زه غوال خوري لري دا ولا او فلان ولي الله دا خبرو کنه زي نه زي اس خبره نه ده نه زي ټول ولي الله دا خبرو کوي چې زبا خپل کسانو ته گروپ کې وې ما اې بری چارجر سو کې مونږ بلک چې په پلین راغلې دي مونږ به دا شان په پلین ورزو نو اس نه ما چاته زنګ هغه سره ویټامن نه په گروپ کې میسج کړي نه می چاتم ګور هغه ما ته یو جواد لري ولي ولا ګیم ته راتللې مونږ ته یو ورځ مخ کې وګوره تعال ته به راشي او مونږ ته وادري د پلان دی نه خو دلې بس یو د میال ته مونږ سره چني چارج کو تا ګیم به للی مال سعید مونږ ته یو ورځ مخ کې وای او صحیح خبره ده پلانینګ باندې راغلې ده په پلانینګ پلانینګ می ولا لا غول دی سوپر ډیم خو دې پاک ما ته شرم ولې دی جلات خان وای کنه جان دوانه د شډه بقې د بقې د سره ناس دی او ته چینه کوته ولی الله زمارور دې زبول خبره نه کوم سا یوسف سره زمه له شوه نه مزه غشوه نه ولی الله مرور دې ناس پاس یو متر خود د غره پر بخامخه خبره کوم نو دا دی غل خورو ته وګوره چه وی غل مارا مالا کما غل مار دې منګل دې ټول دغه موټ خراب کو پهلوان دلته پرې چې پهلوان هغه په وخت ته کمنټو ته ګوره یار کمنټو ته دې سوچ دی ولا که خبره ده ته کوم ولا منګ پرې د چې د خپل ګپ ولا ګو راشي چې د خپل سور برابر کو په قران شریف چې تاسو سلی ونی وسرم سر دی څه خوځيږي را خوځيږي خدای تبا مکه تبا مړی پرې د عثمان دې ته خبر دلته راغلی قسم په الله ګپ شپ ولا ګو سات تیر کوي منګ ولا که د زکل یو نو زه هغه لکانو ته زنګ وامه درې د میسج بو سره کوم ټول انډیوالانو سره چې ولا سبا می ګیم درش ان شاء الله تعالی وادر لوی خدای دې ما ته ډیره لکان وې دا پینګ کوینز استعمال زه په دې پیګ مینګم نه پویګم نو خو بس ګیم سره کو ولا نن دې که سبا دې سبا بو سره منی ګیم وګیا بل سبا ملکا نماله سوق جن سره سره ته وادو کو پهلوان سره بزو وادو کوم پاکستان کې سیم بیل کراس شوې دي پهلوان وادو سره وکړورا او ولی ولا جلات خانم لونډا دی زم لونډا یم د لاندې ملګری م پهلوانم لونډا ګر دا پس چې ما لونډا نه یم ها لونډا چشته وي یخ بش بمبا بش پخپل وجود اخته بش پهلوان ته جدول اسکونه به خان به دی پهلوان ته تا وای Oh my God.
تقول خوري بار ولي الله ملکا دی خان با دی پالوان ته چي ټيز واچ استانوم پک یاد کی پالوان به ور ته برک نه ده لکه کولټیز اسام نه پالوان دون کونه دی ور کړی چی صاحب در تر نه معلوم ما قول مخره کنه ولي الله قول ولا کده چې پاکستان کې ولا کرانه دا کذب پاکستان کې ما ته وکړ کذب پاکستان کې ما دی قران وې ک جلات خان رانه مجرده کرځې دلې وې پهلوان ته موله بوتلې وا دی ورې ما نو غول خورې کنه ولي الله ته دې غول خوراک څه مطلب شهره ته ما ته غول خورې یا عارف خان اورور ملک ځان لغه خونه ختم کړه دا خو پلاستیکی نه دی لګي دلی و ته وګوره خلک په ګلاس وبس کې واده ورې دی په دې شي سکي هغه جوسته هغه مانځي کو ولي الله اورم مال لټنګ کوي بتاخه د شغلاس کوي چې مکو پختنه اما د څه خوشاله کې ملکا ګیر کا ملک ګیر کا ته څه وینې نه شي ولې ولاته ملک لوس ولې ځغ نه کوي ملک لره کا وادر د ځان سپینګیرې سړې جوړ کړې دی ماشوم د ځان نه جوړ کړې پني خبره خپکی کی زم چټول پکې شمو دی ورې ده هغه خو وای دا اوس نا کوم دی چې اوس ما اوس باندې را روانه ده ته وښه پنځه راځي خو ما خا با کې ګمانو نو تاسو ول تا ول زوس لا ځوان یم نو زه تاسو سره ولا غپ لګوم سیدا دا بره چې ناس ته دی وای ما واده نه دی کړی دین محمد وای کنه دی بس کوي دا چې چټي غول پډانګو وای سیدا تاری قران دا خندا د سین دا کدا ته چی کی دا دا زله نه دا دا خندا نه دا د زله د کومې نظر را او با سما د کوناټو د کومې نه وکړي چې سور خو برابر کی پهلوان ترې څو نه وی پهلوان خو دې راز وړن دي تی وګوره کنه پهلوان ته وګوره مړه ما مې یاد وکنه یار بس دا په لګو دا په دا ورځ بوینی جلات خان په پاکستان کې وجینۍ ده ماته وی وادري ما سره واده وکړه ما سره واده وکړه ملک یې نه دی لیدلې خو ته سره واده وکړه کنه هغې سه څوک واده نه کوي عارف خان انم یادی انم ایله بیل په دغه انم نه د مړ یو بل تورې غونډې دا اپل شو یادې چې تور شون دی غونډې دی په نوم نه پیګم کما دغه د پهلوان استا یا هغه نه مړ استا په سولې مړ نه پرې دم سره داګو عارف خان دې سړی له خزه وګوري قص سم دې چې پلار مې مجرد هم زړه مې په درد کوي ملک له خزه د پاکستان کې دونه جنې کوي نشته سیریز لګیم قسم دې سنا یا دې سنا ته پرې دا یار ها ملکا ګورو خزه ولا ګورو نو ولا کله سره غپ لګو مونږ د سره ولاړی ټول یو ځای واده د ملک له سره مو کوي ولي ولا ملک وای ولي ولا ملک وای وای زه اوس ټیک ټاک ته راغلی ما په ټیک ټاک کې کونډیا چوم کېدای شي دلیره ملداو شي د ټیک ټاک بلارې خو مې قسم په خدای قبر ته لاړ شي قرانوي بینینی دا ټیک ټاک جنہ کوي د تاسو می او تا کوي ونه دی ورته نور د سره مینا نه کوي ادا قبر شي وای دی ورته ملکا ته ما ته وای وای ته تا د کونډو چل نه درځ نو دا د ولي ولا خبره ده ته وکړه لا صحیح وای ته خو ګړې وړې وې ورکې دې ګروپ ته نه ګروپونو کې دې ورکی مانو چې ګډوډ وایې دې
واو ده تسونه تجربه يا دي ديو ده دي سنم ده دين محمدو و دين محمدا دين محمد رو دي سنم ده وده تبلا رو دي نمي آب کنا گر درواغ مو هست درواغ مو هست سپنا ما دي سپنا زندی پاور خواه خواه پاور خواه کنا اے خان بابا غوریا تو چیر تا ناس تا کمیونٹونو تا گوری وادر دا منگ دلتا وادر ڈیستا ڈیستا آغا لائب ندے کری والانو ولی اولاد تا دیخ سلو پالوانو دلے و نئی من دیزارشم پتشنابونو کی پسلوری ولنوینا ملکت خدا سنوے ید پالوان دا با دی ضرور چکڑے وینا یر پالوان تاثر وادی دقا لک پو دقا کشتایو تاثر وینا دقا کوئی ودرے که میلن دیوالانو یو میلن مرمر لائف تا حسین آیا دی حسین آیا چکے آیا دی پالوان دا تا سونه ډیر لایفونه کوي حسین او تا ډیر تا وخت پورې لایف ته ناست یو اون خو پنځه پنځه ګنټې یو بل سره ناست یو بدله کې وو یاره په پاکستان کې او په ټاپ کونه ورکولو کې اول نمبر ته راځي غل خوری ولی الله دا غل غشان خوری یاره اے ټول نه مننه خو خو لري خوشاله او شمو درې غپ مو لګو مسخت خپ شوي نه است یو جهان مننه ملکا ملکا ما ته کوي کړه ملکا ملکا زو زمم خبره ده تکم ما نه مخه پکې غزه غپ شپ لګوم سیدا ولا زما تاسو سره تبه لګي زو غواړم چې زمو خاندم تم و خاندي سیدا الله دې ونه زو مننه ما در لسر یار ما در لسر یار په ایمان خوشاله شي چې دادونه غپ لا راشه دادونه ټیم را سوال یم هم بس ته ما مننه ته درا ته ژوند دې موږ ستاسو د خپل خاوري ولله دې ونه زو مننه مننه مانه که بسوله دې ژوند دې ور فریدم ولله دې چا دې دلې نه